بسم الله الرحمن الرحیم درانو مینوالو د پښتون ټیوی نن موږ د فرید صاحب خاطر راغلی یو چې فرید صاحب راغلی دی د بهر مزه نو دا سلام درغلی بیا زمونږ محمود نور صاحب چې دی هغه سره مناسته بیا سره خاطر چې دی زمونږ اختر صاحب اختر چې دی هغه سره مناسته او سجاد خپل خیر زمونږ د پښتون ټیوی چې کوم رپورټر دی او هغه هغه سره مناسته نو پریڅه د خپل راغلیو پریڅه مونږ چې داګه کم مبارکي ده لکه مطلب یې چې بار بار درا کړی دی کنه کرونه وله تاسو له بیره شو کرونه وله او سم کرونه کړی دی ما او ټاګو دې جوړ کړې مونږ وای چې مونږ د پریڅه دا یو خبره ده غزل وره منوالو یو غزل ته تویم چې دا مې د ژوند غټه خطا کړی دا دامی د ژوند غټه خطا کړی دا ظالمی مینه چې مستا کړی دا او ملګرو ما پورې خندا مکوي ملګرو ما پورې خندا مکوي خپلو د چا سره وفا کړی دا ملګرو ما پورې خندا مکوي خپلو د چا سره وفا کړی دا او مدام مدام هغه کوي چزړه دی غواړي مدام هغه کوي چزړه دی غواړي تا زما هم چته رضا کړی دا او سمرا پتا چې می ادبار کړی دی سمرا پتا چې می ازار کړی سمرا پتا چې می ادبار کړی دی دومره می تا د سر سودا کړی دا سمرا پتا چې می ادبار کړی دی دومره می تا د سر سودا کړی دا او څنګه چې زو یار ته پخو کړ غړم څنګه چې زه یار ته پخپو کې غړم وای فریده داسې چا کړی دا بیا وای بیا وای څنګه چې زه یار ته پخپو کې غړم وای فریده داسې چا کړی دا ډېر د خارې موته اوس په غرونو کې می ګورا د خارې موتلې اوس په غرونو کې می ګورا جانان اوس یو زرد يم پر هارونو کې می ګورا جانان اوس یو زرد يم پر هارونو کې می ګورا لائق د آبادی نه مامل ټوي دلتا ډیر نه ډیر نه لائق د آبادی نه مامل ټوي دلتا ها ها زیم لیونه شه په دشتونو کې می هاي هاي زیم لیونه شه په دشتونو کې می ګورا مګر نور څه زبردست او شاعر کم ستا غمونو مسخوتن په کور کې نه هاي هاي ډیر شاعر کم ستا غمونو مسخوتن په کور کې نه کور کې نه لیلا وس دربا په محفلونو کې می ګورا لیلا وس دربا په محفلونو کې می ګورا لکه ډیر ډیر ما مبل دننا دنیا ډیر د زایما اے ګلی وس نورونو په چوندونو کې می ګورا اے ګلی اے ګلی وس نورونو په چوندونو کې می ګورا ما مبل دننا دنیا ډیر د زایما اے ګلی وس نورونو په چوندونو کې می ګورا ډیر ډیر کی کدی ز فرید دلبر چرترالم کی کدی ز فرید دلبر چرترالم خوشبو یم د مینې په ګلونو کې می ګورا خوشبو یم د مینې په ګلونو کې می ګورا دا فرید سواتی صاحب چې تاسو د خېسته غزلونو د خاص کر د پښتونونو زمونږ د پښتون سټیج مینوالو ته ډالې او خاص کر مسافر د مسافر دی مسافر یې راغره دي او تاسو مسافر یې زمونږ د امر کرے اختر چې دا هم مسافر دی نن زمونږ سره دی او کې دي شي لګي ورته پس بیا زمونږ سره زمونږ په درمیان کې بیا نه نو تاسو نو مسافر چې نو د دې خوندونو واخلې او ان شاء الله که خیر داسې محفلونه ومن جوړو او تاسو ته خیر دا مختلف غزلې نظمونه او ټپې دا به موږ ان شاء الله تاسو ته ډالې کوو تداري پوری موږ تاسو نه جادو کوو